زړه سناری وو نوې لوبغاړي. پنجاب او ایران بیا افغانستان ته څه دام کینولې دی؟ د دې پلان ناکامۍ لپاره باید څه وشي؟ آیا ولسمشر غني د پوځ مشري خپله په غاړه اخلي؟ مهمه ویډیو د نو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پنجاب غواړي چې زاړه سناریو د نوو لوبغاړو په لوبولو سره په افغانستان کې پلي او دا ډول هڅه کوي چې افغانستان په بشپړه توګه د نړۍ د نقشې څخه ورک کړي. دا د افغانستان د ولسمشر محمد اشرف غني او د وطن دوستو سیاستوالو دنده ده چې د هیواد دپاره دا خطرناکه توطیه د افغانستان د خلکو او نړیوالو د دیموکراتیکو ځواکونو په مرسته سره شنډه کړي. که څه هم د افغانستان ولسمشر د خپل حاکمیت په لومړۍ دوره کې ډېرې تېروتنې وکړي او داسې پالیسي د پنجابستان او تهران په وړاندې غوره کړه چې تر ډېره بریده د افغانستان په زیان تمامه شوه. دا پالیسي په دې ولاړه وه چې د پنجابستان او تهران د پالیسیو سره سم حرکت وکړي تر څو هغوی په دې راضي کړي چې په افغانستان کې د لاسوهنې لاس واخلي. د پنجاب او تهران په وړاندې پالیسي په غیر مستقیمه دې ته تیار شو چې د پنجاب ډېرې غوښتنې ومني. دې ته تیار شو چې د ډیورن منحوسې کرښې دواړه غاړو خلک یو له بله بیل کړي. د پښتنو او بلوڅو د ازادۍ غوښتونکو مبارزو ملاتړ یې عملاً پرېښود. پنجاب یې دې ته پرېښود چې د ډیورن منحوسې کرښې هاخوا خلک په ډېره بېرحمانه توګه وځپي. پنجاب پوځ یې دې ته پرېښود چې د ډیورن کرښې باندې پوځي تاسیسات او دروازې جوړې کړي. اوس خبره دې ته راورسېده چې اوس پنجاب د افغانستان بهرنی سیاست او اړیکې کنټرولوي او په قطر کې هم پنجاب کابل ته شرطونه ږدي. اوس اوبه د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني غاړې ته رسېدلې دي. که ځان ته او هېواد ته پام ونه کړي، نوموړی به ډوب او هېباد به د لوی ناورین سره مخامخ شي. اوس پنجاب هم په نړیواله سویه د نوموړي د استعفا غوښتنه کوي چې تر ډېره بریده د غني لخوا قطر ته لیږل شوی ټیم هم ورسره همغږی دی. داسې ښکاري چې دا مهال د محمد اشرف غني ډېر نږدې همکاران د ده سره رښتینې نه دي. هر یو هڅه کوي چې د راتلونکي دپاره ځان ته لاره خلاصه کړي. څوک د محمد اشرف غني د دورې وروسته ولسمشرۍ ته ځانونه تیاروي او څوک غواړي چې همدا اوس د نوموړي څخه واک ترلاسه کړي. له همدې عمله دوی د راز راز میتودونو او تکتیکونو څخه کار اخلي. دا په دې معنی چې اوس محمد اشرف غني د خپلو متحدینو او شریکانو لخوا پرېښودل شوی او یوازې دی، څه چې ممکن دي. ښایي پنجاب او د هغه د بهرنیو همکارانو په افغانستان کې د داخلي مزدورانو په مرسته وکولی شي محمد اشرف غني استعفا ته اړ کړي. دوی دا ډرامه د ډاکټر نجیب الله په وړاندې هم لوبولې وه چې په نتیجه کې ټول افغانستان د اوسنیو واکمنو تنظیمونو لخوا په کنډواله واوړېد او په سلګونه زره د افغانستان خلک ووژل شول. باید وویل شي چې ډېر خلک په دې باور دي چې ډاکټر نجیب الله باید د موقت حکومت طرح منلې نه وای. کیدای شي د ده نږدې همکارانو ته ژمنې ملیشاوو او ډلې د نورو وسلوالو سره په شریکه په ټول هېواد کې ګډوډۍ رامنځته کړې چې یوه نښه یې د بهسودو په ولسوالۍ کې د وسلوالو ډلو شتون دی چې هره شیبه کیدای شي د کابل په وړاندې ودرېږي. کیدای شي د یوې خطرناکې توطیې په بڼه د افغانستان ولسمشر ژوند د ګواښ سره مخامخ کړي. د سترې عمومي ګډوډۍ په رامنځته کولو سره مرکزي اداره بې وسه کړي تر څو شرایط کنټرول کړي. عامه ذهنیت په دې کې هیڅ شک نشته چې د افغانستان ټول خلک د کابل ادارې څخه شکایت کوي او دا اداره فاسده بیکاره میراثي چې جنایتکارې ډلې پکې حاکمیت لري بولي. د خلکو په باور د محمد اشرف غني ټول نږدې همکاران، وزیران، والیان او نور چارواکي د وطن او خلکو په غم کې نه دي، بلکې هر یو یې د قدرت، شهرت او ثروت په فکر کې دی او هر یو تر اوسه په لسګونه سلګونه میلیونه ډالر راغونډ کړي او لا ماړه شوي نه دي. ټول خلک دا وایي چې غني چې څه ژمنې د افغانستان خلکو ته ورکړي یوه یې هم تر اوسه نه کړه پوره. یوازې هغه څه کوي چې دا فاسدې کړۍ د ځان راضي وساتي. ټولې هغه ډلې چې په واک کې د محمد اشرف غني سره شریکې دي ټولې په هڅه کې دي چې څنګه نوموړی له واکه ګوښه او خپل راتلونکي پروګرامونه عملي کړي. په قطر کې مذاکره کوونکی ټیم د محمد اشرف غني استازیتوب نه کوي، بلکې هغه تر ډېره بریده داسې ګامونه پورته کوي چې
د هغه لامل غنی اړ شي چې د واک څخه د ډاکټر نجیب په شان لاس په سر شي. ټول خلک په دې باور دي چې اوسنۍ اداره د دې جوګه نه ده چې فقر، لوږه او بیکاري له منځه یوسي، بلکې خلک غواړي د دیموکراتیکو لارو او قوانینو په بنسټ یوه بله ملي اداره رامنځته شي. خو بیا هم د افغانستان خلک دې ته تیار نه دي چې د موقت حکومت تجربه یو ځل بیا تکرار شي. یو ځل بیا په افغانستان کې ملیشایي تنظیمونه او زورواکان د افغانستان د خلکو په برخلیک په بشپړه توګه واکمن شي. د افغانستان خلک نه غواړي چې دلته د پنجاب او تهران لاسپوسی حکومت رامنځته شي، نه غواړي یو ځل بیا خپل ملي جوړښتونه د لاسه ورکړي، نه غواړي چې دلته بیا ورانوونکې جګړه پیل شي. د ستونزو اوارۍ تر اوسه له ورخه اوبه نه دي تېرې شوي. د افغانستان ولسمشر کولی شي حالاتو ته د هیواد د خلکو په ملاتړ سره بدلون ورکړي، فاسد کسان د خپل شاوخوا ورک څخه وشړي، کلیدي څوکۍ وطن دوستو او وړو کسانو ته ورکړي، د وسلوال پوځ واک په خپل لاس کې واخلي، د فاسدو او متعصبو کسانو د نفوذ او مداخلو څخه یې خلاص کړي، د دې لپاره چې افغانستان د راتلونکي خونړۍ ناورین څخه وژغورل شي باید محمد اشرف غني لومړی ځینې اغیزمن ګامونه پورته کړي او د پنجاب یا موقت حکومت د تودې د شنډولو لپاره د خلکو د ځواک څخه کار واخلي. خو تر ټولو لومړی باید یو ملي منشور اعلان کړي او د هغه د تایید دپاره یو رښتینې لویه جرګه راوغواړي او په دې ډول عامه ذهنیت په خپله ګټه وڅرخوي، په خپل ځان د خلکو باور رامنځته کړي تر څو خلک د ده په شاوخوا سره راټول شي او د هیواد د کورنیو او بهرنیو دښمنانو توطیې شنډې کړي. په خپل بهرني سیاست یعنې په ځانګړي توګه د پنجاب او تهران په وړاندې باندې د سره کتنه وکړي او هغه کسان چې دا سیاست یې په لاس کې دی، سرونه یې په کابل او پښې یې په پنجاب او تهران کې دي، د اړوندو ادارو څخه وشړي. د متوازن انکشاف دپاره د سراسري پروګرام اعلان وکړي. د افغانستان پوست په ډیر مډرن تخنیک باندې سنبال او هغه اداره د وړو کسانو په لاس کې ورکړي. په ټول هیواد کې د پوځي بیړني حالت د اعلان دپاره تیاری ولري. د دې لپاره چې پورتنۍ چارې ترسره شي اړینه ده چې د هیواد ولسمشر یو شمېر ګامونه پورته کړي. هغه ګامونه کیدای شي په لاندې ډول وي. ولسمشر باید هیڅکله د موقت حکومت په پلمه استعفا ورنکړي، بلکې د یوې قانوني لارې په رامنځته کولو سره په ټول هیواد کې د اوسنۍ ولسمشر تر نظر لاندې د ولسمشرۍ څوکۍ د ټول ټاکنو ته زمینه برابره کړي او خپله هم د دې ټول ټاکنو نوماند واوسي. د ټول ټاکنو کمیسون باید ملي کمیسون وي. ملي وطن دوست قوتونه په ځان راټول کړي. د مرستیالانو په ګډون باید خپل نږدې همکارانو په حق له د سره کتنه وکړي او په ځای یې سم وړ کسان مقرر کړي. په اداري فساد ککړو کسانو ته یعنې که د ده همکاران هم واوسي سخته جزا ورکړي. په پنجاب او تهران کې افغاني ضد جوړې شوي تنظیمونه منحل او د هغوی پخواني او یا اوسني غړي د دولت له تشکیل څخه وباسي، د قطر دفتر دروازه وتړي او خپل هیئت بیرته کابل ته راوغواړي. پنجاب سره رسمن په اړوندو مسایلو لکه د ډیورند د کرښې هاخوا خلکو د ازادۍ د روانې 40 کلنې جګړې اقداماتو په هکله خبرې وکړي، د پنجاب سفارت د کابل څخه وشړي، د ډیورند د دواړو غاړو خلکو څخه وغواړي چې اغزن سیم له منځه یوسي او ګډ ژوند پیل کړي، ایرانی پلو او ملیشاوې منحل کړي، د روسیې، هند او نورو هیوادونو وغواړي چې د ملي پوځ دپاره اوسنی عصري تخنیک ورکړي، د هیواد په داخل کې ایران او پنجاب پلو پټې کړې وځپل شي. پنجاب د افغانستان ستراتیژیک دښمن دی. د هغه سره په واقعي معنا سره د افغانستان دوستي او وروري ناممکنه ده. هغه تل په دې هڅه کې و چې افغانستان تباه کړي او په راتلونکي کې به هم دا پالیسي ولري. پنجاب هیڅکله نه غوښتل او نه به وغواړي چې یو غښتلی متحد افغانستان وجود ولري. همدا خبره چې په تیرو 70 کلونو کې یوه ورځ هم په افغانستان کې د مداخلو څخه ډډه نه ده کړې. افغانستان هغه مهال جوړیږي چې پنجابستان د اور په لمبو کې وسوځي او ایرې شي، یا په بل عبارت د افغانستان آبادي د پنجابستان په تباهۍ کې نغښتې ده، یا په بله معنی هغه ستراتیژي چې پنجاب د کابل په ضد استعمالوي ورته ستراتیژي او پالیسي د پنجاب په وړاندې ونیسي. د پنجاب په وړاندې ستراتیژي
د دې لپاره یو دقیقه سنجول شوې ستراتیژي پکار ده. د دې ستراتیژۍ عمده موخه باید د پنجابي استعماري تروریستي رژیم ړنګول او د هغه تر واک لاندې د پښتو بلوڅو ازادۍ او د افغانستان د خلکو د دې وحشي رژیم د شر څخه ژغورل واوسي. د دې هدف د تحقیق لپاره چې کیدای شي لس کلن ستراتیژي ترتیب کړل شي. د دې ستراتیژیک هدف د ترلاسه کولو دپاره یو شمیر نورې موخې په ګوته کړل شي. ټولې نړۍ ته په ډاګه کول چې د نړۍ اکثریت سیمو کې تروریستي عملیات د پنجابي پوځ لخوا ترسره کیږي. په سیمه ییزه او نړیواله سویه د پنجابي استعماري ادارې ګوښه کول. په سیمه ییزه او نړیواله سویه د ډیورند د کرښې د ړنګولو مطرح کول. د افغانستان او د پنجابي استعمار لاندې خلکو یعنې پښتنو او بلوڅو ترمنځ د یووالي رامنځته کول. د پنجابي استعمار په وړاندې ازادۍ بخونکو غورځنګونو ملاتړ. د پنجاب استعماري ادارې ضد پراخ رسنیز کمپاین. د پنجابي استعماري ادارې سره د ډیپلوماټیکو اړیکو شلول. د پنجاب لخوا د افغانستان په ضد روانه جګړې په مقابل کې مشروع او فعال دفاع د افغانستان حق دی. د پنجاب لخوا په افغانستان کې د روانې جګړې بیرته اسلام آباد او لاهور ته د جګړې د لیک ستراتیژۍ په عملي کولو سره افغانستان کولی شي د پنجاب تروریستي استعماري اداره په ګونډو کړي. په افغانستان سیمه او نړۍ کې د سولې او امنیت د تامین په لار کې مهم خنډ په خپله پنجابستان پوځ دی. هغه مهال چې د پنجابستان پوځ منحل شو په سیمه او نړۍ کې امنیت راځي. محکوم پښتانه، بلوڅ، سندیان او نور خپلې ازادۍ ترلاسه کوي او د ډیورند د کرښې موضوع هم اواره کیږي.